بزرگوارانو تاسې د دې نعمت شکریه ادا کوئ تاسې د دې عمراو شکریه ادا کوئ نه باید موږ تاسې ځان ته اول ووایو چې او علماو او محترمینو او مدرسینو او شیوخو او مسؤولینو راځئ موږ تاسې خدای شکریه ادا کړو موږ تاسې ډېر خطاب عوامو ته کوئ دا وکړئ الله جل جلاله مو تاسې علم راکړی و خو قدرت یې نه و راکړی نن د ازمایښت ورځ ده موږ تاسې ټولو ته خدای قدرت هم راکړی خدای موږ تاسې ته اوس په ننداره ده چې ما هغه انما یخشى الله من عباده العلماء هغه ویرېدونکي خلک له ما نه نن څه کردار کوي که دا جلسې خالص د مدرسې د نمایش دپاره وي خالص د محتمین صاحب د شهرت دپاره وي خو موږ تاسې ښه څېره دنیا والآخره وي او که دا جلسې موږ یې دې دپاره کوو چې مسلمانانو ته فایده ورسوو او د احکام الهیو اعلان وکړو او د موږ عمرا راشي هغه په خپل ځان باندې اسلام تطبیق کړي قرآن تطبیق کړي او عوامو ته هم دعوت ورکړي نو دا جلسې به بانتیجه وي یوه خبره کوم موږ تاسې علما که اصلاح شو علما که د دې نظام شکریه ادا کړي علما که د امیر المؤمنین حفظه الله وعلا اوامر تطبیق کړي په ځان باندې والله ټول قوم اصلاح یوه خبره به زه تاسو کوم موږ تاسې قرآن وایي په روژه کې ټول ترجمې کوو او احکام کې هم ترجمې کوو د میراث خبره راځي میراث آیاتونه راځي موږ تاسې علما په ځان باندې څومره تطبیق کوو میراث آیاتونه وللذكر مثل حظ الأنثيين اوس موږ تاسې علما د میراث مسله تطبیقول غواړو او تطبیق کړم دا د قرآن یو حکم ده دا د الله جل جلاله موږ تاسې حکم ده دې عملي کول ضرور دي که نه دي ضرور موږ تاسې یو خبره کوو چې امارت د قصر کمیسیون جوړ کړی هغه شرعي صاحب ورته مشر کړی حفظه الله وعلا هغه د حکومت منځه کې د غاصبینو له لاس نه راخلي و زه به درته ووایم چې په دې مجلس کې به غیر غاصبین خلک ډېر ناست وي که غاصبین به ډېر ناست وي ایا موږ تاسې چې پلار مړ شي میراث یوسو او ورور ته یې ورکوو هغه ورور ته خدای حصه یې معلومه کړې ده خو په دغه په څنګ کې خور ته یې هم حق معلوم کړی موږ تاسې د ناست خلکو څومره حق ورکړی خو دیندار مسلمان یو له ورور نه ډارېږو د ورور حق نشو خوړلی له خور نه نه ډارېږو د خور حق ډېر په جرأت سره کړو ای علماو خدای پاک موږ تاسو ته ټول ګناهونه معاف کړي ټول به راته هڅې کوي خو که یوه پوښتنه و علماو که موږ تاسې نه خدای پوښتنه وکړي چې او ملا صاحب او شیخ صاحب او محتمین صاحب تا د خور حق ولې نه ورکړی دا پوښتنه ده نو ټول شیان درته معاف کومه موږ تاسې به په ورځ د قیامت خدای